د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې خبر اوسئ، د ننګرهار ولایت د جلال آباد ښار اړوند میزیک ملاتی سیمه ده. کلیوالي ژوند درته انځوروو. په دې هیله چې ویډیو را سره تر وروستیو شیبو وګورئ. آفرین دوستانو، ګورئ زه درته یو مرغۍ وویلم ښه چې ویشتی شم که نه، خو څه خبره، مرغۍ خو نه ښکاري، خو بیا هم خو څوک یې ونه ولي. والله که دا مشک کوي ښه بچیه، ای دا شنې ونې دي، دا مشک کوي ښه، ګناه لري ښه. د هیواد غربت ته مو پام دی دوستانو.
دوستانو دا د زیتون ونی دی او په خیر سره زیتون به هم تولید شي، لاندې پکې غنم کرل شوی دی، نور باغ د زیتونو دی. د آبادی پر لور دوستانو کار روان دی چې دا سړک په خیر سره پوخ شي. دوستانو دا د شاتو د مچۍ بکسونه دي او زموږ ویډیو چې کلیوالي ژوند مو درته انځور کو پای ته ورسېدله. له تاسو ټولو زخته زیاته مننه چې زموږ ملګرتیا مو وپالله. په خیر سره چینل سبسکرایب کړئ، نورې ویډیوګانې به هم درته ډالۍ کړو او ټالۍ کې که هغې په خیر سره چې نورې تازه ویډیوګانې تاسو ته راشي. مننه.